پننګ په غیرت باندې منلای ټول جهان دی دغه ازمرای مقران کران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مقران کران نسیم شیخ القران دی پننګ په غیرت باندې منلای ټول جهان دی دغه ازمرای مقران کران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القرآن دی اللہ توحید سنت کړي اشاعت تردید کوي د شرک بدعات تردید کوي د شرک بدعات الله ورکړی کول علم د قران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی پننګ په غیرت باندې مننای ټول جهان دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی الله تاریخ گواہی پننګ غیرت دی الله ور کړي لوی ذات الله ور کړي لوی ذات دی ای هر مشرک او هر باطل لرا خزان دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی هی نه پننګ په غیرت باندې منلای ټول جهان دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی الله شیر پختونخوا شیر مهربان دی زکه هر چاته ډیر پسند دی زکه هر چاته ډیر پسند دی زمون امیر زمون رهبر دی پمون ګران دی دغه ازمرای مقران ګران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مقران ګران نسیم شیخ القران دی هی پننګ په غیرت باندې منلای ټول جهان دی دغه ازمرای مقران ګران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مقران ګران نسیم شیخ القران دی الله ورسره څنګه ډیر ځوانان دي قاری نسیم پشانز مریان دی قاری نسیم پشانز مریان دی ای پسی مادمو مندو اللہ کڑیل وی احسان دی دغا ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی دغا ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی ای پننګ په غیرت باندې منلای ټول جهان دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مگران گران نسیم شیخ القران دی الله ورسر رزق و ملفاتا دزلو د کومی محبت دزلو د کومی محبت پر توحیدی باسط لیکلی دا داستان دی دغه ازمرای مقران گران نسیم شیخ القران دی دغه ازمرای مقران گران نسیم شیخ القران
القرآن دی ای پننګ په غیرت باندې من لای ټول جهان دی دغه ازمرای مګران ګران نسیم شیخ القرآن دی دغه ازمرای مګران ګران نسیم شیخ القرآن دی دغه ازمرای مګران ګران نسیم شیخ القرآن دی دغه ازمرای مګران نسیم شیخ القرآن دی د دې نظم فرمایش کون کی رونه دی نذیر ساجد اعجاز انعام او کلام دی د ډیر ګران او محترم رو عبدالباسط توحیدی او आवाज وړاندې کوي پډیر مینا وقاص الحق فاروقی او ریکارډینګ دی احمد اسلامی سټوډیو 470 نسیم شیخ القرآن دی پننګ په غیرت باندې من لای ټول جهان دی دغه ازمرای مګران ګران نسیم شیخ القرآن دی دغه ازمرای مګران ګران نسیم شیخ القرآن دی پننګ په غیرت باندې من لای ټول جهان